مدرسه خرسين، ها تسبيح خرسين او سكول وي كنا وي او دا كمزي افغانستاني، ها او بابا بابا سكر كاي بابا دي سشو ها بابا دي مرشو نتو خو زمون بچي كنا دا طول پولیس بچي د پاکستان دا طول خلکو بچي ها صحیح ده حزا انت پروت نو دري کې خدای مکه غاړې دي خو نکي بچي ټیک شو او کوټ ته باندې سي زده له پیسې لکه در کوم او کوټ ته باندې سي زی وکنا او دوا بکې تو که دوا داواله ځان سره کا او کوټ ته باندې سي ها صحیح ده او موږ راکا زه شابه کوټ ته باندې ها